بیا وہ پیسې مې درکوټیا وړتیا وړتیا پرې مې ده امې بازې مې زړه خوږېږي ډېر زړه مې ورباندې خوږېږي یاړه ورځي که نه ورباندې مې وې د ژړا راځي بده امې نه لیدلې و سفر ته امې ته نه لیدلې ډېر پیسې باندې ګداره تم بہت پیسې بدیر کو چیز کا پیسے روکے پیسے دیتا کام آدم تم پری دی پیسې دیک مړه سبق ہے رابری ودا کر خیر وڑا کر خیر دا پریم دا سبق ہے پریک دا بچیا بسم اللہ یہ تیسے دیا خزکور دیلام بانکنا نامی دلینه یانکنا ندویلم بیده دوا سی خواهی رغن لسونه مسپین شی رغن لسونه و اینجا سپین شی وزه ده سپین شی و یام غرم سفیرکی سبکه تپریمی دا کن خبیات زرسن طوله نمارا صاحب سبکه کنه جماعت لسم نه دلتا کنه سبکه دکن ابریمی سبکه لگن Kasi? Wala ka dito. Nanda khadiki. Nanda khadiki kiga. Biakin. Khadja ka pasto. Usko wo gain. Gandu. Datta mo kuch nahi hai. Tamku chaun. Zabi chaun. Wo mana chaun mana mo kadi. To khasi. Ni wa khabara ta urur gane kaun. Khatse